السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه حسین شاه خان یم. حسین شاه ویلاګ چې دا خو تاسو په نیغه لاین یم. هم تر اوسه دی د ځان څخه ګردنې مدنې اخیستې ده، کیمره د رښتیا دوربینو چې روان یو غر ته. دا زمونږ علاقه ده. انشاءالله اوس چې کوم ټاپ دی هغې ته خېږم نه خیره سه، البته انشاءالله د خیره سه مزید خوښ یم. تاسو دا ښکاري به سن 2010 کې دلته ښایسته ښایسته خونانو څېړۍ وې، پلوسې وې، تیغاګانو، توتانو. دا علاقه اوس هسې ډېره بدې ښکاري. خلکو له پکار دي چې یو بوټی ریبي نو د هغې ورته کم سے کم 2 بوټي نالوي. دا اوس عمران خان به ته وکړي لاچیان نال کړي دي او دا غر یې مکمل ډک کړی دی. ټول ځنګل دی د خیره سره. دا ښکاري دا لاچیان دي، شاید هم چې دا ښکلي ښکلي لاچیان شو دي. وره 10 کاله پس دې علاقې ته راوختمه او تاروګان اوازونه هم کوي. ښه ښکار قدرت خوړګو کې اوازونه شروع کړي، هغه سایډ ته لګیا دي اواز کوي. بره روان دي ټاپ ته خېږو انشاءالله. ټاپ درته ښیم چې څونه فاصله کې دی او څومره سفر هم وکړو او د انشاءالله د خیره سره ښیم مخ ته. دا علاقه ده لاچیان ټول نال شوي دي. دا مخکې چې نه و، تاسو ګورئ دا ټوټل لاچیان. دا علاقه ده تهور اوازان شروع کړل دي. همې سره زوی دی مولانا عبدالله صاحب روان دی. ایریا نه رالو ښکاري نه. مونږ به اوس د خیر سره انشاءالله دا مخامخ چې کومه ښکاري د پورته غرونه هغه ټاپ چې کومه ښکاري یا کوم چې تاسو اخري سر ښکاري مونږ اوس دې ته خېږو. دا لاره تلله سړی کېناستو سا شو او مونږ غلطي کړله، مونږ اوس سکوپ هم نه دی راوړ. ګوره اورېدونکو چې علاقې ته خېږئ که نه او ځئ نو ځان سره اوبه وړئ. ګوره ښه د اوبو ښه ضرورت دی. مونږ راوختو خو نه ټوپک شته نه لینده شته نه نور داسې خاصه څه شته او بغیر د اوبو نه راوختو. ګډ سفر هم وکړو. دا ګورئ ملګرو دا کوم ځای ته نڅه نه دي نقشه، دا یې د مخامخ کورونه دې ځای مونږ راوختو او را روان یو. دا لار ده د مخامخ غرونه هغه سر ته به خېږو چې کوم تاسو په نظر راځي. دا مخامخ بالاکوټ دی، ښکلې ښکلې ورېځې پیاوړې راوړي. وګورئ ماشاءالله علاقه ده د لاچیانو سره او د باران د رحمت سره ماشاءالله علاقه تکه شنه شوې ده د خیره سره. مخکې چې نه وه ګلونو چې له موږ راورسېدو دا پکې مخامخ دا ریډار علاقه ده، راڼۍ، رباط، داڼوا چې دا ایریاګانې دي. موږ به هغه چس سر ته د خیره سره خېږو. مخکې روان یو ځو په ټوله باندې ویډیو کول ډېر ګران کار دی، لهذا تاسو ته مونږ چند ویډیوګانې کوم ځای راوړو مخې ته. دا وګورئ ښایسته علاقه مزیداره شنه. لاچیان به ګلان خان صاحب نال کړلي، هده به یې کړی دی. مخکې دلته بوټی نه و، تشې پلوسې به ولاړې وې. په د 1990 80 نه په دغه ټایمونو کې دلته غټې غټې خونان وو، پلوسۍ وې په هغه ټایمونو کې. بیا خلکو ووالي مخې وله ورک کړي ځمکې نه. نو ماشاءالله ښایسته علاقه ده. دا اوس د څاروو کار شوی دی مزېدار ښایسته. دا ګورئ د بیزې میزې راځي ښکلي څاروي چې راځي هغه ښایسته ماړه ځي، هغه غوښه شوې تک شنه ښه مزېدار. دا وګورئ ښایسته علاقه ده مزېداره تکه شنه. دا بارون علاقه ده. دا زمونږ کلی دی، زمونږ علاقه ده. ښایسته او ډولۍ او مزېدار علاقه ده. ډولۍ ډېر څومره ښایسته ښکلی سیندري به جوړېږي. دې ځای کې تاسو ښکاري په نظر باندې راځي. هاخوا ډېرې ورېځې دي. دا شاته وطنګي غرونه دي، لاجبوک دا علاقه ده. مونږ به انشاءالله د خیره سره هغه سر ته خېږو، دا کوم سر چې هغه ښکاري دغه اوچه سر ته مونږ خېږو او د هغه ځای کې نه رالو، د هغه ایریا نه رالو ښکته نه، دا کوز کلي نه راوختو. ماشاءالله ډېر ښایسته واښه شو دی. ګورئ ښه خیال لرې دا یې زما اوس یو 600 بیزې وې، دلته مې راوغوستې وې ساتل مې.
ډېره مزه به یې کوله یاره. ډېره ښایسته علاقه ده، مزېداره، زړه راښکونکې علاقه ده. او ګورئ ټول واښه دي، مزېدار علاقه ده. مخامخ د سیند نه غاړه رڼۍ دڼوا، مخامخ غرونه ریډار غوندې لړم دی. دا ورپسې بیا ډب او رباط دا علاقې دي. دا موږ دا وخت اوچت سر ته راختلي یو. ډېر مزېدار ښکلی ځای دی، ښایسته ډولی ځای دی. زما خو پکې بلکل داړه باغ شو. داسې خوشحاله یم، د خوښیو جامو کې نه ځایېږم. ډېره ښایسته علاقه ده. زما تره زوی نه دی، وګورئ ټرت او شی کښېني، او ګوره زر شی کښېني، ستړی شوی دی، اورې مزدر ستړی کېږي. دا بلکل موږ ته کوم ځای خو چې کوم د غر سر و هغه ته موږ راوختو. دا مخامخ چې ته کوم ښکاري دا ایریا دا ډول ته په نظر باندې راځي که نه علاقې په کیمره کې ته ښیم. دا علاقې دي ښایسته ښایسته علاقې دي، مزېدار، ډېر سور ډېر خوند کوي. وګورئ خامخا وګورئ، خاص کر مسافر چې کوم په بهر علاقې کې پاتې کېږي، سعودي عرب، دوبۍ، ملیشیا، انډونیشیا، په هر علاقه کې چې پردیسي ملګري پاتې کېږي، د هغو لپاره سپیشل ویډیو ده. دا خامخا وګورئ. که څوک د علاقې وي نو به ورته ښکاره شي. مخامخ رباط د ډبونو لړم علاقه ده، او ریډار چې کوم یادېږي. ورپسې دا سچا، بیا دا میرا، په هغه سایډ مندیش، مخامخ د تورمنګ او د اوشیرۍ د دې علاقو غرونه کې دا په نظر باندې تاسو ته راځي. دا وګورئ دا سیند نه وتلی ښه مزېدار ښایسته ښکلی سیند بهیږي. ښکته تاسو ښکاري، بارانونه نشته، سیلابونه هم نشته د خیر سره که نه. همدلته بلکل تکه شنه علاقه ده، ښایسته مزېداره یې. تاسو کتلی شئ دې کیمره کې چې بلکل ښایسته زړه راښکونکې علاقه ده. زما تره زوی ناست دی ښه په سور کې، اورې ټوپه یې کوزه کړله ورته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د حسین شاه د پیج ملګرو، نن مونږ تاسو ته یو علاقه ښیو چې دا د لوور دیر هیډ کوارټر تیمرګري تحصیل تیمرګري علاقه ده چې نوم یې دی د دې کلي بارون. او دا مخامخ چې تاسو کومه غیر چاپېره علاقې ښکاري دا رباط دی، ورپسې خال، بیا بره د هغې نه مخکې خاګرامو پورې علاقې، تورمنګ دره، کارو دره، دا علاقې د بره پورې د واړی غرونه په نظر باندې راځي. بیا دې سایډ ته د بارون دا کلی او بر واتنګې دا علاقې په نظر تاسو ته راځي. یقینا چې زموږ د علاقه چې کومه ده دا په مثال د جنت ته سبزه زاره د ټوله شنه علاقه ده ماشاءالله. او انسان د روح ته په دې علاقه کې یو سکون او یو خوشحالي میلاویږي. غشانته کې دا غرونه چې دلته کې پرسکونه ماحول دی، پکې یو طرف ته کې د مرغو چغچغا ده، چهچهاری دی، اوازونه دي، بل طرف ته کې دلته کې سبزه زاره ده، شنه بوټي دي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمت. تاسو کتلی شئ مخامخ ښایسته ښکلي وریځې دي، نظاره څومره مزېداره ده. وریځو وګورئ بلکل څومره خوند کوي، ښایسته. دا زموږ د علاقې غرونه دي او تکه شنه علاقه ده، ښایسته زړه راښکونکې علاقه ده، سړي پکې روح خوشحالېږي. د مرغو اوازونه جوړ دي، د هروم اوازونه کوي لګیا دی. خو زموږ څه نشته چې اوس یې ونیسو چې الله نه راځي چې چل ورسره وکړو. دا زموږ د نن ورځې ولاګ و
چې موږ نن تاسو ته کوم مخې ته کېښودو تاسو دې نه دا وګورئ او خوند ترې والئ او په کمنټ سیکشن کې راته ووایئ چې علاقه څنګه ده ښایسته ده مزیداره ده او بله خبر دا ده که نه چې د شی او سلب چې ته سبسکرایب کوی یم لایک کوی یم کمنټ کوی یم دا چینل نه دی داسې تاسې چې بیخي غلي مه تېرې کوئ که نه سیز وګورئ بیا ځان خپېلی کوئ او نو خالي اس مه تېرې کوئ او د دې چینل دی پګړۍ د څه ور اچوئ که څه چانده مانده ور اچوئ هېڅ خو نه کېږي که نه یاره دا وګوره مخامخ لاړ تېر شو لاړ شه خبر ته کمې ستور ماله راوړه تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه زړه مې غواړي چې په دې پښو کې ورغړم را ورغړم هغه کوس سره پکې ورغړم او بیا بېرته راشم بیا ورغړم دې وښو دې څه خوند ناکلی خو ځکه نه رغړم چې خامخا انسان یم که نه څه اوسپنه خو نه یم سړی خوږېږي کمرې دي نو هېڅ خو نه ده چې اوس زه پکې سترشا ورغړم خو هسې ګپ لګوم که نه دا وګوره ښایسته ټاپ علاقه ده مزیداره دا زموږ د بارونو ایریا ده او دا مخامخ چې کوم ښکدا ډیم دی کوټو هایډرو پاور پراجیکټ چې کوم تاسو مخکې ما ویډیو کړې وه انشاءالله چې کله خیر څه بیا لاړو هغې ته د هغې به انشاءالله د خیر څه مکمل ویډیو وکړم انشاءالله به څه خیر څه هغې پوره ویډیو تاسو ته راشي انشاءالله مخې ته د خیر سره دا غرونه دي زه تقریبا دې غر ته 10 سال پس راوختم یعنې 10 کاله پس دې علاقې چې کومه زه رالم مخکې وراتلم دا مخامخ چې کوم وریځ لاندې کوم کلي ښکاري او تنګو دا زموږ کلی زموږ علاقه ده دلته موږ تلو راتلو په دې غرونه باختو په هغه غرونو باندې مخامخ په لاړو چې سهار به ووتو نو په 2 ګنټو به موږ کم څه کم هلته رسېدو نو اوس خو ځوانان شو اوس هم کارونه زیات دي اوس نه شو تللی که نه او دا تاسو کتلی شئ ښایسته علاقه ده ښکلې مزیداره ډولۍ او مینهوالو ستاسو دا ویډیو خوښه شوه که خوښه نه شوه بیا ضرور ماته په کمنټ سیکشن کې ووایئ دا علاقه ده تاسو کتلی شئ تک اشنا علاقه ده ښایسته مزیداره زما پکې ډېر خوشحاله دی خو ستا هلونه نه یم خبر نو کوم مسافر چې دي نو هغوی دا ویډیو خامخا وګوري دا د بارون غرونه دي مخامخ پسې نور غرونه ښکاري دا کلی علاقه ده زموږ شاته چې کومه علاقه ښکاري ده دوی ته وګورئ په غور سره وګورئ انشاءالله چې داسې ته ګرځم مختلف علاقې به د خیر سره ښیم انشاءالله که جونه زندګي وه او دعاګانې راته کوئ او بل دا چینل ګوره خامخا سبسکرایب کړئ غلي بیخي مه تېرېږئ صحیح ده